بورجل دیو تپکے نوے ما دی خالی بورجل توکڑا سلامنا بیا د سحر بانگو نوشو زمانہ په ماشوم والی ورکه جانا زه دا منم چې د خپل ژوند سرستانه بلا بلا لري لاړم په ما د ژوند بلا بلا تودې سړې تیر شو د خپل وطن سره سره مې د خپلې غریبۍ د لاسه د پردي وطن خاورې چاڼ کړې ما نه خپل ځان ته کتلی دي نه خپل ژوند ته زه تل د خپلو ارمانونو په مرۍ په خپله غلی شوی یم خو د نورو په شونډو مې د خندا راوستو هلې ځلې کړي دي زه لا تر ننه د خپل ذرې ذرې احساس سره په مخکې مخکې ځم او تا ته په شا شا ګورم زما سترګو ته نن هم د خپل کلي د ناشپاتیو هغه ونه مخکې مخکې کیږي زه نن هم د هغې ونې په سوري کې تا او ستا د یادونو سره ناست یم وخت به بدل شوی وي خو د چا دپاره به وي په ما نن هم هغه ورځ ده چې زه وړوکی یم او د ناشپاتۍ ونې ته ختلی او تا ته ښکته ناشپاتۍ راغورځوم او ته په خپلو وړو وړو لاسونو په وړه جولۍ کې ناشپاتۍ جمع کوې او چې زه د ونې نه ښکته راټوپ کړم نو ستا ګمان راشي چې زه ګینې راپرېوتم ته رامنډه کړې او په ما راخوره شي او تپوسونه رانه کوې چې ستا کوم ځای خوږ شو ما ته ووایه زه بیا بیا تاله د لاسه درکوم چې زه نه یم خوږ شوی خو ولې ستا کله یقین نازي ای لیونۍ ستا کله یقین نازي ستا نه په ځان څه پروا شته او نه په ناشپاتیو زما په درد دړمنه یې زه درته ډېر وایم چې ما راټوپ کړو زه نه یم راغورځېدلی خو ولې ته هم دغه یوه خبره بیا بیا کوې چې ته خوږ شوی ته راپرېوتی او زه وړوکی وم ما ستا په خبره یقین نه کوم خو ستا خبره رښتیا وه زه داسې راپرېوتی وم چې لا تر ننې ورځې خوږېږم ما ته څه پته چې زه به د نصیب د ونې نه داسې راپرېوځم چې ټول عمر به د زړه پرنځخت زما دغه راپرېوتل د خپلو ارمانونو د ټال نه پرېوتلو او هغه ټال په کوم چې به ما او تا ځنګل زه ستا نه نه یم خبر چې ته اوس د هغه ارمانونو په ټال زانګې او که نه ولې زه نن هم د هغه شلېدلې پړي ټوټې غوټه کومه او په دې امید یم چې په دې ټال به ما او تا یې ورځې زانګو خلک رښتیا وایي که نه دا زه لیونی نه یم نو څه یمه دغه لیونتوب خو زما نه شاعر جوړ کړی دی او دا هم ستا په ما باندې یو ډېر لوی احسان دی زه خو ستا د یادونو نه سندرې جوړوم زما خو په هر غزل کې ستا مسکا خوره ده دا خو ستا د شونډو هغه وړې وړې خبرې دي چې زما د خولې نه شاعري وباسي او زه هم په دې خیال سندرې په فضا کې خوروم چې په څه نه څه ډول ستا تر غوږونو در ورسي لیونۍ ستا تر غوږونو
ګرځېدم لکه مجنون در پسې جانان ډېر ډېر ته خو جړلې دې په خپلې خبرې پېژنې که نه زه پکې له ځانه څه نه لیکم خو چې څه راته ته ووایې نو د هغې نه شعر جوړ کړم که ما سره ستا خیالونه ستا یادونه نه وی نو ولې زه به شاعر ومه څه دا خو هم ستا هغه یادونه دي چې زه یې په دوو کسانو پېژندلی یم زه د خلکو د زړونو نه هغه خوره وره مینه راټولومه کومه چې تا په وړوکوالي کې کوڅه په کوڅه شیندلې ده ما سره چې څوک هم مینه وکړي ما ته ته یاده شي زما دا لیونتوب هم زما دپاره ستا لخوا یو لوی اعزاز دی زه ستا په یو درد هم ستومانه نه یم زه ستا په یو غم هم ستومانه نه یم خو دومره ده چې د یو بل ډېر قرضداري شو او ورځ ته ورځ قرضداري کېږو نه تا ماته سره واپس کړل او نه ما ستا حق درکو نه ته د دې جوګه شوې او نه زه د دغې جوګه شوم او کله کله خو خفه شم او دغه غم مې خوري چې هسې نه د یو بل قرضې ګور ته یوسو ته که خپله قرضه واپس کولی نه شي نو خپله قرضه خو وړی شي که نه تا ته خو څه نه څه لارې شته که نه ستا سره خو لارې شته که نه که لارې بندې دي نو د ما سره بندې دي او تا راته بندي کړي دي نه پوهېږم چې څه وایم څه لیکم زما سره لار نشته بله زما سره د ژوند دپاره هېڅ نشته دا هغه دردونه دي چې تا ماته یادوي ګینې نه اوس خو زمونږ او ستاسو هغه کچه کورونه هم کنډر کنډر پراته دي د اوسېدو کورونه نه مو شو کنډر یوازې زمونږ د زړونو د کورونو هم حالات خله دي خو شکر دی هغه ونه خو شکر دی هغه ونه په هغه ځای له هغه شان ولاړه ده زما دپاره دغه کنډرو کورونه دغه ونه او دغه د وړوکوالي یادونه زما د ژوند لویه سرمایه ده او خدای دې تل ما سره دغه سرمایه ساتي ته خو زما لفظونه نشي لوستی خو زه تاله داد درکوم چې ته به زما ټولې سندرې زما په سترګو وینې او زما په غوږونو به یې اورې او زه به دا سندرې لکه د سپرلي د وږمو تر تا در رسوم دا مې ستا سره واده ده فقط ستا لیونی منصور ورکه جانانه आवाज راکا د دنیاګۍ خلک دې وړ حسابوي یقین مې راغی چې ژوندی دی یقین مې راغی چې ژوندی دی بیا یې د ورکو لارو راکړه لوازونه څنګه چې ومغسې نه یم که نن سبا دې ولیدم لیونی یما کور
دې د پورې غره